نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما خوگو ملگرو او دوستانو او مشرانو پاکستان کې چې کم حالات روان دي پاغه کې مین تھنگ انصاف دے اور دا انصاف سرول دے نن باز ان شاء اللہ ما پہ انصاف بندی ہو پوئم ہم تیار کرے دے دے پوئم بم ز اور ول غڑم خلا ول ز تا سو تا داویم کہ ہر آغا ملک کہ آگے کے انصاف نہیں کی گی نو آگے کے اکنامک ڈیولپمنٹ سونا اپی کی گی بولے چے انصاف کل نکی گی نو ان پراپر خلق آغا خلق بر راضی کہ کم خلق پس پوئی گی نا او گورنمنٹ مطلب دا دی چلی نو نن ما زڑک دایو سوچو کو کہ راشا کہ دایو تجربہ کول غواڑی کہ کم لے کے انصاف کی گی نو آغا سکی او چہ کم لے کے انصاف نوی نو التا سمسلی اس پریزنٹ سچویشن کستا سو دا پاکستان وګوره نو زیادہ تر زمنګا جوډیشری کې دا انصاف او د دې شیزونو ډېر ډیفرنسز راغلي دي نو زه ججانو تم خاص کوم چې یرا انصاف تیرا وستی شي او ملک دې د انصاف په ترو باندې مخکې کی بلکې هغه دې د چا خبره نه مني اس قانون کے اوگورے نو دا یو دا پارا یو شان استعمالی گی او دا بل دا پارا بل شان استعمالی گی نو دا ہم انصاب تباکول دی او چی انصاب کرا تباشر نو دا تاستو دا لکری در کوم چی دا ملک پا غرکی گی او دا با ترکی طرف تنزی دا دے اکانومی با تباو برباد کی گی او صرف آغا خلق چی کم زور اور دی ابا سر ترازی او رن دا سسٹم بلکہ ڈیولپمنٹ چکم دین دا با ہائیلی افیکٹ کی گی نہ وستا ایگریکلچر پروڈکشن صحیح روانی نہ وستا انڈسٹریل پروڈکشن صحیح روانی نہ وستا الیکٹریسٹی صحیح مطلب دادے پیدا کی گی نو او جی ڈی پی با رست و رضا کمی گی او قرضوں با رست و رضا زیادتی گی نو رازے زلتا ستا دے پریزنٹ سچویشن دا پارا یو سو خبر کول غواړم چې زمونږ ملک ته دا انصاف ضرورت دی او دا انصاف په څوک راولي د دې لپاره ججان دي هغه ججان به انصاف راولي او که انصاف پر اس کا اغیر نه ولي نو دا اغیر ریزلټس په دی چې ملک په تباهي طرف ته ځي نو نور ستاسو خپل خوښه ده ولې چې زه یو پټه سره تعلق نه ساتم زما د ټولو پٹو سرا کا تعلق تھے او اریو سرا مطلب دا دے ز ډیر زیات پا دغه کې لگے ما خو زه ما زړه کې دغه وی چې راشا چې انصاف کیږي نو څه پوزیشن کې انصاف نه کیږي نو څه پوزیشن یو شړی غلط کارو کو بل شړی بیا غلط کارو کو نو بیا ته سسٹم ته ګورا چې سسٹم کم طرف ته زی یو شړی غلط کارو کو بل شړی مطلب دا دے معاف ک نو بیا ته ګورا چې سکی گی بلکہ سوچ دا ملک پکار دے سوچ دا ذات نہ دے پکا جی سڑی ماتا کنزل کڑی یا سکڑی اور راشا دا دسر دا زیادتی ہو کا بلکہ دا ملک سوچ پکار دے کہ دسی پالیسی جوڑا کری شی چی ملک کے خوشحالی را شی او ملک زمیدار شو یا عرص چی شو چی دوی صحیح طریقے سرا کار کئی بلکہ یونیورسٹی ہم صحیح طریقے سرا روانی شی او دی تا پنڈنگ کی گی او دوی ریسرچ ہو کی او نیو انویشن او کی او کدا کہ سم خالاتی انصاف نی نزتا سودا جی کلی در کوم کہ آغا اثر بے یورسٹو طرف تم راجی اولے پا یورسٹے کے با اپوائنمنٹ چکم دین و اغا پا زور یا مطلب دا دے پا میرٹ بندی نکی گی تو دا گے سر با قابل خلق چکم دے آغا پاتی کی گی او نالے کا خلق با مخ کے راجی او دا گی ریزرز پدائی چے بیا با ملک تبایے طرف تا روانی گی نو دے بارا کہ ما یو پویم لکھ دے نو رازے دا پوئے مورے او غوگ ورطا کیدے چیرے دے دیکھ پوئے
اثر دے او دا جے کے دا ہو بکسر وش دا غب یو دا غا سچویشن روان دے ملک تبعی طرف تا روان دے ولی جے انصاف بس رکتے انصاف نیشتا او بس دا زور او دا غا خبر دا چے کم جے کے زور دے بس دا غی کرون کی گی او چے کم جے کے زور نیشتا دے چا نو اغا خلق روستو پاتی کی گی دا سے نواز شریف چے کمونو اغا سرم مطلب دا دے زیادتی کے دنو اغا چے اس را گی نو اس دا عمران خان سر خم زیادتی کی گی دا سے تاسو پاس چے ہو گورے بٹو سے چرا گلے ہو نو اغا وقت کے خم مطلب دا دے سرسر زیادتیات کے دل او دا گے پوجہ باندے بیا ملک تبایت رب تلار دا سے ایوب خان چے تو گورے دا سے یحیٰ خان ہو گورے نو بی پور جی سونا ریکارڈ ہو گورے نو انصاف چے دے نو اغا کارا شوے ندے او دا انصاف دا نخ کارے دو پوجہ سرا ملک چے کم دے آ تبای طرف تک تلے دے اوسم بالکل دا کنارے پگاڑا وہ لاڑ دے خو اوسم زتا سدا وہم کہ زمنگ ججان او زمنگ جوڈیشری او زمنگ خلق لگ سو چکی او بالکل صحیح دا پاکستان چے کم قانون دے آگے بندے مطلب دا دے اذان کے راولی او باغی بندے آگی چلی گی او دی زوس وسلم پر تیری کو چلے گی یا اسلامی پرنسپل مطلب دا دے باغی کی بھی نو انشاءاللہ دا ملک پا رکی گی رو رہنا دا زمان انصاف نشتا سر جی ہر زے کے زما جی انصاف نشتا سر جی ہر زے کے زما جی لیٹ کی گی الیکشن ہر زے کے ڈیٹینشن سرکار تا دی پکار الیکشن کی دما یار انصاف نشتا سر جی ہر زے کے زما جی لیٹ کی گی الیکشن ہر زے کے ڈیٹینشن سرکار تا دی پکار الیکشن کی دما یار یعنی تاسو ته په دې شعر کې مد ہوئی چې انصاف غیب دے انصاف راوسته پکار دی او د دې انصاف په وجه باندې الیکشن خون لیټې طرف ته روان دی نو زه نگران گورنمنٹ ته ویما چې تاسو انصاف وکې او الیکشن یو خاص پراسیس سره وکې نو د هغې سره به ستا ملک ترقۍ طرف ته ځي او کنا دا انصاف اونشی نو زتا ستو دا لیکلی در کوم تی بیا با دا گڑبڑ سٹارٹ شی او خلق با پا یو بل بندے گوٹونو تزی او داوی با کئی کیرا داندی وشوا داوشو آغوشو نو ملک با بیا گیری گی اون دے بلکی تیتا زرازم انصاف چی کمزیوی خم کی گی ترکی رازی خو خوشالی ملک خم پا برزی ملک دا سے دے پکار چ انصاف وی د معیار انصاف چې کمزے وی هم کیږي ترقی راضی خو خوشحالی ملک هم په برزی ملک داسې دې پکار چې انصاف وی د معیار دغه ماته سودا اشاره درکړې چې انصاف پکار دې کې انصاف راغره ملک کې به ترقی راضی خوشحالی به راضی او ملک تا پاکستان وند دې ملک تا د انصاف ضرورت دې او که جوډیشری ماشاءالله خطر تر روان شي نو زه تاسو ته دا لیکلی در کوم چې زموږ ملک په کیږي راځم دریم نمبر شعر ته نگران حکومت ته ریکویسٹ کوم چې یاره انصاف راولي نگران دې حکومت ډېر ښه دې طاقت نگران دې حکومت ډېر ښه دې طاقت د قوم کای خدمت روان دې ښه صحیح هر ځای کې د ګرانی د قوم دا تبعی نو دے کہتا سو تمہا ہوئی کہ نگران گورنمنٹ تے زدہ حکم چی خلق تباش گرانی دا اری اوشیز گران دے تیل گران دی دے سرا سرا غنم گران دی جوار گران دی نو دے بندو بس کول پکار دی کیرا ملک غلہ زیادہ شی او ملک خلق سٹورونا نکی او ملک سمگلنگ مطلب دا دے کم کری شی دے پا مدد سرا با د شیزونو قیمت په کم کړی شي او خلک به ډېر په صحیح طریقې سره ژوند تیروي هر یو راځي ګورنمنټ زه به ګرانی ختموم زه به غریب ته ترقی ورکوم زه به غریب مخکې کوم خو چې آخر کې وګورې نو د ټولو نه زیات غریبانان تباه او برباد کړي او صرف فیو کسان چې کم دي هغې پیدې اخیستي نو په دې کې ټول ملک تک پکار دي چې ار سړی ښه کار کوي هغه دوکه باز نه وي او هغه د ملک لپاره کار کوي بلکې د ځان لپاره نه دلته چې هر یو راځي نو صرف ځان لپاره کار کوي او بیا
غیبیگی سوگ مطلب ایک لینڈ تے دی التے کاروبار دے سوگ جناب علی دوبے کے کاروبار دے سوگ چینا کے کاروبار دے اور دیز ہے نا پیسہ دونوں خراب دا ٹیررزم پوجو دا پوجا چھے دل تے سوگ نہ بچی کی گی اور سیدھے سی قدم ہوگی اسٹوڈنٹ آن دی آگی تو او گو رہے نو ہر سڑے بار روان دے ولی در روزگار مواقع نشتا انسٹیٹیوشن شتے اسٹوڈنٹان پروڈیوس کئی وہ دل تو وتا س لو کرے نوے لگے گی نو دام دا ملک تباہی دا اور ایز اے ایکسپرٹ ولی چھے ما پی ایچ ڈی چھے کما کرے دا پر ڈیولپمنٹ کے کرے دا اور زب دے گتو ڈیر پوئے گم چھے یارا ملک پا تا سنگ ڈیولپ کے نو دا ٹول فیکٹر کما گا سی خلق راو لیو نو زتا سو دلی کلی در کو انصاف پر آجی اور چھے انصاف پر آگے نو زتا سو دلی کلی در کو چھے دا ملک پا خکی گی دا بے روزگاری با ختمی گی دا ملک تا ما دا بارنا انویسمنٹ خلق رازی اور دل تا با کارخانے کولا ہوئی اور دل تا با امپلائمنٹ جنریٹ کی گی نو جب کم ملکی گڑ گوڑی حالات خرابی پیسہ پخ کا تزی اور خلق پہ سملوں کے جنگ جگڑے کئی اور الیکشن سے صحیح طریقے سے رنگی کی گی نو دا گی ریزلٹ پا پاخر کے دائی چی دا ملک پا تباہی طرف تا زی اور دا سلور نمبر کہتا جاتا ستوے ما پی سن دا اسکول دیر خائی دی زردل چینی دا کسبزی دی ریٹ پا برزی کالج دا یونیورسٹی پندو نے کموی پی سن دا اسکول دیر خائی دی زردل چینی دا کسبزی دی ریٹ پا برزی کالج دا یونیورسٹی پندو نے کموی نو نن سبا جی تو گو رہے نو یونیورسٹو کے خلق کو تنخواہ گانے میں ملاوی گی پروفیسران اجازانان دو میاشتے یو میاش اکثر تنخواہ ملالی دینا علاوہ چینی چے کما دا یا سبزی دا اغاٹول گرانے طرف تروانا دا یونیورسٹو تا سپنڈ لنا جی او پی سونا دا سکول چے کم دے آغا رست اور رضا زیادی گی نو دا گئی پا وجہ زمنگا پا دا غبان دے پا خوراک باندے اثر پیوزی اور چھے خوراک خرابی گی نو دا گئی سرا زمن پا صحت باندے اثر پیوزی مختلف بیمارے زرزر پیدا کی گی اور نیوٹریشنل ویلو چھے خرابی گی نو دا ٹول شیزونا دا کم دے نرانی دا جنگ جگڑا ولی چھے خلق کار نکی او اسے ناستی او کسے کئی چھے زمان دو کم زمان دو کم میس کے ٹیم تیر کی پا جگڑو باندے او اس امرو کی نسخ کنے پالیسی پیدا جوڑ کی او نا دا ملک سا مطلب دے دا پروڈکشن ولی چھے زمان ملک چھے تو اگو رے تو ارشے پا کے زیاد تے خون لگ انصاب چھے راشی نو دا انصاب سرا با دا ٹول ریسورسی صحیح طریقے سرا ہی اٹھلیس کی گی او دا ملک پا پا برزی بلکہ دا بار نما بیا دلتا خلق رازی دا پینزم نمبر شیر سوئی نشتا خانہ روزگار خلق زی دیر پا بار نشتا خانہ روزگار خلق زی دیر پا بار نشتا خو نوکری دیر کئی خو خودکشی نظام دا ظلم زور ہر زی کے زمارور نشتا خانہ روزگار خلق زی دیر پا بار نشتا خو نوکری دیر کئی خو خودکشی لیزام دا ظلم زورو ہر زی کے زمارور نو تو زما ہوئی چھے نوکرے بالکل نشتا ٹول خلق بے روزگار دے اور دیر خلق چھے بے روزگار دے نو آگی خودکشے تا بس تیار دی اور پا ملک کے ظلم زور دے چھے کم سڑے تکڑا دے نو آگا شیزون قبضہ کئی اور کم سڑے چھے غریب دے نو آگا تا سنمے لابی گی نو زن اگران گورنمنٹ تا دا یو ریکویسٹ کوم چھے دا الیکشن دے پا انصاف سر ہوشی او کدے انصاف سر الیکشن اونشو نو بیا بدا مل گڑ بڑی او دا کا اریو سڑے راجی کا غنوا شریف راجی کا آغا بٹو سے زوی راجی بلاول سے راجی یا دا گینا علاوہ دا عمران خان دلی سوک راجی ولی جدا گینا خوی بلا غست دا نو آگی خو گورنمنٹ دا سے خاص نیشی جوڑو لے خو زت آستو دا ویم جا گی راجی نو دا بٹول بیا دی کوٹونو کے خلق ناستی یو بوی دا سے دے بل بوی دا سے دے نو زمنگ نے گران گورنمنٹ دا پکار دی صحیح طریقے سرا الیکشن او کی چے آغا کے انٹرفیرنس نہ دا آرمی والے وی نہ دا ججانو وی اور نہ دا یوے پاٹے وی بلکہ صحیح طریقے چے خلق سوخ وخی او چے سنگا تاسو او قتل چے پا ترکی کے الیکشن ہو شو چے خلق سوخ وخونو آغتا اوڑ ملو شو او آغا باچار آگے نو چے خلق سوخ وخی نو دا ڈیموکریسی مضبوط وڑی او آغا سڑے مطلب دا راولی او آغا دا گورنمنٹ رن کی بل سڑے دا گورنمنٹ رن کولی نشی
ولې چې عوام چې کوم دي دا ځان له لیډر د ملک او بادشاهان پیدا کوي او که دغه خلکو ته صحیح طریقې سره مطلب داری وټونو کې دندلی وشول بیا به دا ګړبړي او دا ملک په تباهي طرف ته ځي. اوس شپږم نمبر کې تیته زر اعظم ججان خوم په لړزان کوټو نه بندیوال ججان خوم په لړزان کوټو نه بندیوال زیاتې دے زمرور په ملک ظلم زور الیکشن دے را روان پروره کې خو عرفان یا جان خوم په لړزان کوټو نه بندیوال زیاتې دے زمرور په ملک ظلم زور الیکشن دے را روان پروره کې خو عرفان تر زما د وی چې ججان خوم په لړزان دی میجرټی ججان اگی استفاګانه واغسته او کوټونو کې چې تاسو حالات وګورئ اروا ګړ بړ دي نو دا شي نه دی پکار بلکې په پروره کې صحیح الیکشن تیاری پکار دی که دا صحیح الیکشن ونشي نو بیا به مطلب دا دی دا حالات ګړبړي او دا ملک به تباهي طرف ته ځي او په دې کې به زیات تر غریب سړی مګلی کېږي. نو زه دې ټولو پاټو ته هم ریکویسټ کوم او ګورنمنټ ته هم کوم آرمی ته هم کوم چې تاسو مهرباني وکړئ صحیح الیکشنو کې صحیح خلک راولې چې صحیح طریقې سره اگی کار کوي. دا اوس اووم نمبر زه کتې ته رالم ووټ ورکې زما جی هر ځای کې ښه صحیح سلیکټ لے ممبران صحیح ایمانداران چې جوړ کړي پاکستان چې میدان کې خرو خان ووټ ورکې زما جی هر ځای کې ښه صحیح سلیکټ لے ممبران صحیح ایمانداران چې جوړ کړي پاکستان چې میدان کې خرو خان. نو تر زما وی چې ووټ هغه خلکو لور کې چې هغه صحیح وي اته ملک د بارا کار کوي بلکہ غلط خلکو ته ووٹ ورنہ کہ بیا تاسو چې دغه ووٹونه غلط استعمال کې غلط کېنی دی وکه بتاستا ار سړی مذہب راضی او شفارشونه به کوي چې زما دې سړي له ووٹ ورکا دی وکه ستا سره یو طاقت ته او دا طاقت کتا په زول استعمال کو صحیح سړي له ووٹ ورنہ کو نو د دوی په سبب بیا ته ګرځي په اسلام آباد دلو کې او په سملو کې کو دی بتالا ځان نظر کې غیب و اجازه تاسو ریکوست کوم چې هغه خلک میدان ته راولې چې هغه صحیح کار کوي او هغه بیا تاسو نه پټیږي نه او ستا په سو په کارونو کې هغه انټرسټ لري بلکې خپل انټرسټ د کور هغه پریدي او تاسو کارونو پسې لګیای او تاسو ته مخه جوړوي تاسو ته ښې ښې پالیسۍ جوړوي تاسو ته مطلب د انډسټری ڈیولپ کی تاسو ته روډونه ڈیولپ کی تاسو ته ایگریکلچر سیکٹر ڈیولپ کی او دا سوچ کی چې بجلی دا لوډ شیڈنگ دے گیس ته دا وسنګ مطلب دا دي دا مسلې ما څنګه هلکو اسپیټالونه با څنګه جوړو. نو زه تاسو ته خاص کوم چې صحیح طریقې سره خلک سلیک کې دا شیر د زده دوباره چې ولې زستا سو یاد ووټ ورکې زمجی قرضې کې کې صحیح سلیک کې ممبران صحیح ایمانداران چې جوړ کی پاکستان چې میدان کری خرو خان. وزیر اعظم اتم نمبر شیر تا ایا کې ماس پل ځان د رکړې دي چې شاعر اے منوشاد په ملک ایم آباد ووټ ورکې زمجی چې خلک وی صحیح انصاف کو کی جنال په ما باندې ډېر ګران انصاف کو کی جنال صحیح راولی کسان نشتا خان روزگار خلک زی ډېر په بار نشتا خو نوکری ډېر کوي خو خودکشی نظام دا ظلم زور هر ځای کې زبرور ججان خوم په لړزان کوټولو بندیوال زیاتی دی زبرور په ملک ظلم زور الیکشن دے را روان پروره کې خیر پال ووټ ورکې زمجی هر ځای کې خسی سلیکټ ممبران صحیح ایمانداران چې جوړ کی پاکستان چې میدان کړی خرو خان شاعر اے منوشاد پمبل کے یم آباد ووٹ ور کے زماجی چے خلق وی سہی انصاف اکڑی جلال سہی را ہو لے کسان نشتا خان روزگار خلق زی ڈر پبال انصاف نشت سر جی ہر زی کی زماجی لیٹ کی گی الیکشن ہر زی کے ڈیٹنشن سرکار تا دی بکار الیکشن کی دمایار انصاف چی کمزے بھی خم کی گی ترکی راضی خو خوشحالی مل خم پا برزی ملک دا سے دے پکار چہ انصاف وی دمیار نگران دے حکومت ڈیر خواہ دے طاقت
قوم کا خدمت رب واندے خسہی ہر زی کی دا گرانی دا قوم دا تبایی پی سننا دا اسکول دیر خواہی دی زردل چینی دا کسبزی دی ریٹ پا برزی کالج دا یونیورسٹی پندون نے کموی نشتا خان لنوزگار خلق وی دیر پبار خلق زی دیر پبار نشتا خو نوکری دیر کئی خو خودکشی نظام دا ظلم زور ہر زی کے زمارون ج جان خوم پلرزان کوٹون بندیوان زیاتے دے زمارور پمبل کے ظلم زور الیکشن دے را روان پرورے کے خو عرفان ووٹ ور کے زما جی خرجے کے خسی سلیکٹ ممبران صحیح ایمانداران کی جوڑ کی پاکستان کی میدان کری روخان شاعر اے منوشان پمبل کے ام آباد ووٹ ور کے زما جی کی خلق وی خسی انصاف ہو کہ جانان صحیح را والے کسان نو دا و نظم کہ ما تاسو تا وی پا انصاف باندی کہ ملک انصاف پا کار دے او کہ انصاف نی نو بیا بدا گئی ریزلٹ تاسو تا پتو لگی کہ دا ملک پا تباہی طرف تا لارشی دیکھے زدانوے میں چھے پلانے خدے پلانے خدے پلانے خدے او چھے سونا راگلی دی آگی مطلب دیکھ پل زان مضبوط کڑے دے او پیسی گٹلی دی او باری اسٹی دی او دے خلقو لے اس کار لے دے کرے ہر سڑی پل بچی مطلب دے محقی کری دی باری لے گلی دی او اگی بانجے تعلیمو نکری دی او ارسی کری دی خود دی دے پاکستان لا کمپلیٹ سے نجی کرے دے بڑے زتا سو تا ریکویش کون چی اوٹ صحیح استعمال کے چی بیا جاڑے نا او گنا تا سو اوٹ صحیح استعمال لے کہو دا خلقو پا برا گڑو او پدغه باندې مطلب دې تاسو را لې او ورډ مو ورک نو بیا به اخر کې به د اسلام آباد چکر وخه دا غو تاسو ته ما یو څو خبر وکړې او بیا به موږ دوباره مطلب دادې تاسو له زړه زم چې دا وټول اوشي ک تاسو صحیح خلک کوله ورډ ورک او ان شاء الله ملک به مخ کیږي خلق به مخ کیږي ملک په ترقی مو کوي او په بار ملکونو کې به زموږ نوم پیدا کیږي او دغه چې ک تاسو غلط ورډ استعمال کړو غلط خلکو له ورډ ورک نو داگی ریزلٹس پا دائی چه تاسو بم تبایی بچی با بم تبایی ملک با هم تبایی جی ڈی پی با هم تبایی طرف تا روانه اکانی بی با پخکتا زی روپوی ویلو چه کم دا با هم پخکتا زی نو که تاسو دا ملک خیر خواه او دا ملک سر خک ویلو صحیح خلق دی وقت که تاسو را ٹیم دی صحیح خلق پا آٹ پر وره الیکشن کے کامیاب کے او دغه صحیح خلق دے اس عملو تا راولے اگی تمزری کوش کم چه نا بیا تاسو مته دا جگړې مګړې دا شیزونه دوباره مکوي که تاسو باندې سو کوېشن کوي که ارڅ کوي تاسو له دغه یو طریقې سره جواب پکار دی هغه مطلب دا دی پرشرایز کول لدی پکار او دا ار سړی نو چې کوم دی دا صحیح دغه سره هغه ستل پکای ولی موږ ټول پاکستانیان یو که نو شریف دی او کو آغا زمونږ عمران خان صاحب دی او که آغا د آرمی آصف منیر صاحب دی او دا غیر علاوه آغا کججان دی دا ټول زمونږ د پاکستان خلق دی نو که دا خلق ولگی او صحیح سوچو کی او صحیح پالیسی او دغه جوړی کی او چا سره ظلم زیاتی لکی او پیو خلقو تا پیدا نور کی نو زه تاسو ته لیکلی درکو چې دا ملک پا خوشی او زمونږ یو لوبا په وړ کې پیدا شي بغله په ډورو کنټری باندې ڈیپینڈ کول لري په کار کې ایمه په پیسې راکی یا به امریکه موږ له پیسې راکی یا د دې نه علاوه سعودي به موږ له پیسې راکی موږ سره دونه ریسورس کی کداري سورس مطلب دا دی موږ استعمال کړو نو زه تاسو ته دا لیکلی درکوم چې دا ملک په ترقی وکړي او دا به ډېر مخکې لاړ شي بې روزګاری به ختم شي بلکې دلته به هسپتالونه جوړ کړي شي ولې چې پیسه به راشي د بار خلک به راځي دلته به انویسټمنټ کوي او خلکو ته به نوکری میلاویږي نو چې د خلکو مطلب نوکری به هغوی انکم لیول بس یوه کیږي دہی خوراک پکی کی گی داغی کور مطلب دارے کھلی کی گی اور داغی زمینداری چکی میں دی اب اخ کی گی لکہ وہ چھے دے یوریا وغیرہ دا شے نیشے اگستے سرے نیشے بیا با انشاءاللہ اریو سوری سرا پل ٹیکنالوجی موی پل ویرائیٹی بموی اور اریو شیز با برابری اور داغی پر ترو با پراپر ٹیکنالوجی با دی یوز کئی اور داغی سرا سرا با سکی گی پروڈکشن بسی ہوا کی گی بجلی بسی ہوا کی گی او دا دا کم منگ چه ہوئی چه انفلیشن دے و شیزونو پا برا لڑا و خطا لڑا دا مسئلے با انشاءاللہ بیا لوی نو دا یو سو خبر ما اکڑے دا کتاسو زان کی راوستے او پا دی قوم کی براوستے نو زتا ستا
لیکلی در کوم چې تاسو به ډیر مخکې لاړ شئ. دا ویډیو ما وکړه دا تاسو نورو خلکو ته هم شیر کړئ، بلکې په آل پاکستان کې دا پکار دی چې وګرځي او هر یو سړی دا ویډیو وګوري او د دې نصیحت مطلب دا دی والی د چا نوم کنزل که تقریر کوئ که دغه کوئ نو دې کې غلط نوم چا ته مالې غلط کیسه د چا پسې مه کوئ، بس د خپل ځان خبره کوئ چې یاره زه به دا وکړم، زه به دا مسلې حل کړم او زه به دا دا څیزونه کوم انشاءالله که زه چا کامیاب کړم. نو دې کې به یو خدای چې جګړې به نه راځي او بل د دې سره سره به که هر سړی راغی نو هغه به صحیح طریقې سره ګورنمنټ چلی. نو د ګران حکومت ته آخر کې زه بیا خوښ کوم چې تاسو جی مهرباني وکړئ او ښه طریقې سره دا الیکشن امپلیمنټ کړئ چې یاره دې کې دادلی ونشي او دې کې غلط طریقې سره مطلب دا شو کوټوره زیات مطلب دا دی وانیلي ولې چې د دې تپوس پم د نگران حکومت نه خدای پاکیږي. نو ټیک دار یو سړی خو وایي چې زه ډېر تکړه یم او دایم هغه یم، خو هلته د الله په غریب کې چې راشي نو هلته د هغې حساب کتاب ده سړی بیا بچ کېدی نشي او بیا هغه دوزخ کې او بدغه کې دی بیا مطلب دا دی برابر ور چپه کېږي به او ځي به ورته او که نه ښه طریقې سره د الله حکمونه ومنل او د هغې په مدد سره دا سیستم ښه کړو او دا الیکشن ښه وشي. ولې چې دې وخت کې زمونږ ملک ته ښه الیکشن پکار دی، که دا ښه الیکشن ونشي نو زه تاسو ته لیکلی در کوم بیا به دا ګړبړي او بیا به دا ملک ته بیا طرف ته او بیا به سملو کې دغه لانجې کنجي کېږي. نو دا څو خبرې ما وکړې، انشاءالله تاسو غوږونو ته ما در ورسولې او زه ایز اے ډیولپمنټ مطلب دا دی ایکسپرٹ ما ما په رول ڈیولپمنٹ کی پی ایچ ڈی کړی دا او ملٹیپل پبلیکیشن ما پبلش کړی 175 پبلیکیشن ما کړی دی او په دې کې ټول دی ڈیولپمنٹ کې فیکٹر افیکټ ایم دا کم کم فیکٹر دی دا ټول فیکٹر دی نیپوٹیزم او دا فیوریٹیزم او دا مختلف قسم چیزونه چې دی نو دا دې په دغه سره مدد سره سکیږي ملک تبا کیږي غلط خلق مطلب دا دی الیکشن گٹی او داغي ریزلټس بیا سی داغي ریزلټ دای چې ملک تبای طرف ته روان دی. نو ما اصل کې چې کم زه ایکسپرٹ یم زه د رول ډیولپمنٹ خو رول ډیولپمنٹ لنګ دی د اربن ډیولپمنٹ سره نو زه د ارسنا ما ته پته لګی چې د ملک کم تر تر ما زکه دا یو خپل فرض وبلو ایز ا پروفیسر چې زه دې باندې یو ویډیو وکم او دا خلک مطلب دې زه یخ کم چې تاسو مې ربانیو کې او الیکشن ښه طریقې سره دغه کې ښه ممبران راولې چې دا ملک ترقی وکړي او زموږ دا غریبانه چې په یونیورسټو کې تباه برباد شو سټوډنټان تباه شو بل زموږ سټوډنټان چې بار ځي د هغې کمې بېزتۍ کېږي یا هر څه چې کېږي دا مطلب دا شیزونه ختمول پکار دي او دا د نگران حکومت هم مطلب دا دی دغه دې ته پکار دي چې هغې دا کارونه وکړي او بل ګورنمنټ چې راشي نو هغه هم په دې کې زیات انټرسټ والی او ملک مخکې کی چې ملک مخکې شي هر څه به مخکې شي. که تاسو مطلب دا دې پیسې نه دګنی نو تاسو یې سم نشئ کولی او پیسې به تاسو ګټئ سیونګ به کوئ او د هغې په ذریعه به انویسټمنټ کوئ د هغې په ذریعه به اسکولونه مطلب دا دې جوړوئ اسپتالونه به جوړوئ په هغې په مدد سره به تاسو ډیګونه جوړوئ بجلی به پیدا کوئ او دې نه علاوه تاسو به فارسټری مطلب دا دې ډیولپ کوئ چې هغه د صحت لپاره ډېر یو ضروري نو دا ویډیو تاسو ما تاسو ته مخکې وایي چې شیئر کړئ بیا دې دوباره وایم چې شیئر کړئ چې دا شیئر شي نو خلکو ته به د دې الیکشن هم پته ولګي او د انصاف هم پته ولګي چې ملک آیا انصاف روان دی یا اندازې روان. والسلام. بس که انو شد د کسی بده جب ولی